په پېښور کې مدرسه په وینو سره پرته ده او پښتون بدبخته د کشمیر په نوم جلسې وباسي او چې وږي نه خوري بوی تي نه ځي په قلاره کېنه چې ملامت وي په عین موقع به خپې وباسي. خدای خدای زما قام له مشران داسې ورکړي دي چې د خدمت په ځای د یو بل نه جامې وباسي. زما هېڅ چا ته د زړه رازونه مراز پړه دا خلق خسی د قصو نه بیا قصې وباسي.